پر کندهار باندې می وای سلامونه. بس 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 یا اکټل اساس تر کړی دی لایسنس زیم لکه اجی دی بغیر پاسپورت هدا دی زه بغیر لایسنس موټر شان چلاو د میلی نه تر ماتی پروانه اجی دا سبد باران اوس ودرې د زما په خیال چاوه دا وچ هر فهم دا می د مور پلار دعا ده د مور پلار ته شو لاندې جنتی اجی وای وای ما تای و کښنی موټیویشنل ویډیو جوړو مال د مور پلا د مور د بجوړو زه به وایم د زما په خلی چې خندا ده ته به وای د زما د مور پلا د وای سید راځي راځي پهلوان بیا ما ته وبایلی وای ته چیرې ځې راسه بیا کښېنستې یا بس ته دلته کښېنه ته بیا موږ دا خبرې سې جوړوو دی بیا پر خان دي ګرده ویډیو بیا راخرابوي والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث سین سره ګډ وډ سلو ډیر تیز باران چالو دی ډرون شان ګرد سره نقطې سره خدای دې خیر کړي حاجی دا سبد باران اوس ودرې د زما په خیال چاوه ډیر ښه خوند دی وکي خو تیز باران دا دی چالو سلو انور ملګری اشام رامنډې ښه پهلوان دې ټول شاته پهلوان شاته پاتې شو پهلوان ګه سره تی ته معلوم خپل ضلع راورسېدلو شان هم نه وت سوي دي څنګه سو حاجي څه خوند یې پر وخت ډېر کلی شي سمی څه بد نن څه وې نو باران درته شو کومه دی پهلوان هغه خواته دی دغه سو اوس باران مازی وسلو کنه مو شیر را شو کېدل ډیر ښه خوند دی مو کوي پهلوانه حالا زنده باد ماش ولی مت به وبایلې دا وچ هر فهم دا می د مور پلار دعا ده د مور پلار ته شو لاندې جنتی موږ تاسو باید د خپل مور پلار عزت او قدر وکړو او په داغه باندې د افغانستان څخه بغیر وې زیرا غلې د مور پلار د دعا ولوي که تاسو د یو چا زړه ور سیر کړی او هغه بیا هم و تا ته عزت درکړي په ښه نظر درته ګوري ستا سره په هر ستړیاو کې د درېدو کوشش کوي نو تاسو یقین ومنئ دغه انسان ستاسو لپاره بهترینه دی ښې زیاتې دوړې سپېرې سره ګډ وډ سلو اوبه ښې داسې هوا دی دوړې را روان داسې اوس بیا انشاءالله شان راخو پهلوان ډېر بد پریشان مجداری د خیره د تیز کی پورا ور اسد الله شام خان ستړی سلو کنس ستړی سلو کنس ښه او فاده بیخی دیر دوڑی ولی و سرالو برس دا موتنز گی تو راورا چلی استو دا دوچ شو بیا با اجیتا و نور زاینو و شکارکم د دا زیارتونه ډیر خوند ورکړي دا زیارتونه بیم بوزم څنګه جی ها کمره د خیره کم ګسه مشهور زیارت نن در معلوم دی یا ولاد ته چندان نه بلا نمونه نه دی ور معلوم اور بل نه شوه و درته وکم بغیر پاسپورت حج راغلې دی دا د مور خپل بابا په سی راغلې دی
نو ما اور تا پام نو مارا کاٹھول اگ بندر دکی لے تی دا پارت او کور یے مزے پتا کی چلی تی او کور یے ا من چلو کور دت او کور داو کور دا و تا ما دا سم او ٹھرائی زکے یا چلے سس تر کڑی دی لائسنس زیم لکھ اجی دے بغیر پاسپورٹ ہدا دی ز بغیر لائسنس مو شان چلا تے میلے نہ درماتی پروانہ ہاں او دا دی اباس خیر اتا وے تا تے مو چھ دار ایک سم چھپو رس نہ چلے وس دادی ویل دی ہاں یا سم چلے خیر پروانہ ز خیر پر ائی کی بہ مخیر او یار ما نور تا پام بس کیلا می کی دیر دا شار خبر از مال افار دا یو موٹر ما تا ٹھیک نک وی دا سکس اوس دادی دا خیر دلی دکلی بڈیم تھرا دو دا وګو دا تاسو ګوري ماشاءالله دومره فندوري وب دادی روان دي اجی ویلی ته دی مفات میراول مال دادی اجی دادی دی مفات دی مدرسه اوس دادی دا خیر د علاقې نور ځوانان دا دی رالو تنځه چکر راغلی سلام زوګر محمد دلته محمد شیشکه دا ځوانان دا دی راغلی نو تی اتان شی وکي موږ به ویډیو ته کورور راځي راځه سره می سو سره سره خدای جنن راولې تاته د کور ځان مې سوالولې د نشا وړې وړې سره می سو سره سره خدای جنن راولې خدای هدم ور ورته پام کې شا وړې وړې زړه مې سو زره زره خدای جانن راولې چې پر لنډې زنور و وای خانو نشا وړې وړې زړه مې سو زره زره خدای جانن راولې مسی گرم گور ما گور شا وړې وړې سلامي سو زره زره دای جانن راولې مسی گر تلوي زب کال کال یم شا وړې وړې سلامي سو زره زره خدای جانن راولې ولي ولاړ ولي شاړ تا ته د کور ظالم څه ویلي دینا مخ دې پر کمواله پرېولې په نوي باج اوچوې مین دي کړم راځه راځه چې سره ولاړ سو یب یار سو یب دواړ خاورې سونا د منځ کې په لورې ولاړې فضل آشنا باندې مې وایې سلامونه هو خوی غلام کیا ہے بادشاہ عشق کے بغیر زندگی کنا ہو کوئی غلام کیا ہے بادشاہ اولاد کندا غلی دی من نرم دی دل سم یا اولا آشنا د پار ہو تمند کی دوانا نے ہر وقت یاد وینا سمی سلام می دزڑ یار دے پر کندهار باندې مې وایې سلامونه سمي مې یو د زړګي دار دی او د نور یار اور سره شخوان را کوینا ماشاءالله ډیر کلیر صفه وبدا دی را روان دي ډیر شخوان دم کوي
څنګه دی اجي تاګه صفن پر اخسې دي د شمو وطن ماشاالله ډېر شایسته مستم دي ډېر شایسته و دا ګسه د مخ راغلې ده یا د دوسه نو مرګ ها یا موجو تیله پکار دی چې یو بل سره زو رازه دا وطن یو بل ته سروش کارا کو دا وطن پر موجو تی آباد یو بل سره زو رازه څنګه ایسار مخ ته زو هغه فاته نو ډیر شو برا روان دي په دا وګوت په دا روان شي شو ته ډیر زیات سکون وسی په دا گا دین ته ماما نکړ دی موای کوم دی مو ثوای دی چې زیات برا روان دي